نوی یارانه کوم توکل په خدای، نوی یارانه کوم توکل په خدای، بیا یو لانجه کوم توکل په خدای، بیا ځان پر کوم په ځان تاوان منو، ځان سره جرګه کوم توکل په خدای. څوک چې سبا هر څه وایي وایي دی، څوک چې سبا هر څه وایي وایي دی، نن غرقه نشه کوم توکل په خدای. ته کوم یې قسم دی زه خبر یم، بس تا ته قصه کوم توکل په خدای. نه پوره کوم خو یې نه کنه، نه پوره کوم خو یې نه کنه، هسې بس وعده کوم توکل په خدای. بیا یې ماتوم خو دا ستا زړه ساتم، بیا یې ماتوم خو دا ستا زړه ساتم، واخله زه توبه کوم توکل په خدای. نن ممتازه ډار ورزوم سم شاته، نن ممتازه ډار ورزوم سم شاته، خدای پاک ته سیده کوم توکل په خدای، توکل په خدای.